پکاتو خو د علي شهید قاتلان جشته مخانو شوي دي چې مونږه بې ګناه یو که چېرې تاسو د دې نظان خبرول غواړئ زموږ د چینل مخه ته سره سبسکرایب وکړئ او تر نشان سره خامخا وخورئ چې زموږ هره معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانتیا میلاو شي. علي شهید د چارسدې علاقې نه و. د پلار نوم یې بختاور شاه و خو هغه ډېر غریب سړی و او د هغه د غریبۍ نه خلکو غلطه فایده واخیسته. علي شهید پلار په خپل بیان کې وایي چې زما نیازبین بچی و دوی ډېر بې دردۍ سره قطر کړ. اویس پلار په ډېر جلا او فریاد کې انصاف غواړي چې موږ ته د انصاف میلاو شي او د علي شهید قاتلانو ته دې سخته نه سخته کاروي وکړلی شي او پانسی دې ورته ورکړي ځکه چې زما زوی دوی ډېر بې دردۍ سره قطر کړی دی او د اویس د پلار وینا ده چې ما سره د ټول عوام ودرېږي چې دوی ته پانسی میلاو شي چې بیا دوباره د چا نیازبین بچي سره داسې نه کېږي. علي شهید قاتلان جشن ته نه دي مخامخ شوي چې نه دي مخامخ شوي دا خلکو دروغ ویلي دي خو هغه قاتلان وي چې مونږ بې ګناه یې مونږ اویس نه دی قتل کړی خو قاتلان خو دوی دي. علي سره چې کوم اسلحه میلاو شوې ده په هغه اسلحه کې د دوی ګوتو نشانونه پراته دي د هغې نه دا معلومیږي چې قتل خو دوی کړی دی او دوی اوس ځان خلاصولو دپاره وایي چې مونږ اویس نه دی قتل کړی خو مونږ پولیس محکمې ته اپیل دی چې دوی سره دې سخته نه سخته کاروي وکړلی شي او دوی دې پانسي کړی شي چې بیا دوباره څوک د چا بچی نه وژني. که دا ویډیو مو خوښه شوي زموږ د چینل مخه درسره سبسکرایب وکړئ او تر نشان سره خامخا وخورئ. والسلام.